بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ وایو functions of nervous system. NS د nervous system major functions یا غټ کارونه کم دي. یاد ساتي د nervous system ډېر کارونه دي خو major functions یې خاص یو 4 دي. الاولنی فنکشن د دې سنسیشن، دا به مونږ خبرې دا به سنس کوي، محسوسي به چینجز کم چې په انټرنل انوایرمنټ کې راځي او کم چې په ایکسټرنل انوایرمنټ کې راځي. د دننه باډي کې چې کوم چینجز راځي هغه به هم سینس کوي، بهر چې په ماحول کې کوم چینجز راځي هغه به هم سینس کوي. فار ایگزامپل بار ټمپریچر دی یا زموږ باډي ټچ شي یا په پریشر راشي یا لایټ دی یا څوک اواز وکړي هغه ټول سنسیشن به دا کوي. انټرنل چې دننه په باډي کې کوم چینجز راځي د هغه سنسیشن به هم څوک کوي، نروس سیسټم کوي. دویم کنډکشن of informations. دا کم سنسیشن چې د وګو کم انفارمیشن چې د گین کړل محسوس یې کړل دا به اوس مخکې وړي څنګه، مخکې به سنټرل نرو سیستم ته فارورډ کوي څنګه، نو دا وړلو ته دې ته موږ وایو کنډکشن. او دا کنډکشن به څوک کوي، دا د نیورون د خاص پارټس چې کوم دي، نروز چې کوم دي، اکزون او ډینډرونز چې کوم دي، هغې به دا مخکې څه کوي، فارورډ کوي سنټرل نرو سیسټم ته. دریم نمبر به انټیګریشن کېږي د دغه. دریم نمبر څه کوي، انټیګریشن به کوي. اوس دا ټول څومره انفارمیشن دي دا به ټول را جمع کوي، سنټرل نرو سیسټم له به ورکوي، هلته به د دې متعلق فیصله کېږي. او څلورم به د میجر فنکشن څه ویل که ریسپانس به څلورم فنکشن وي ستا ایکسټرنل یا انټرنل انوایرمنټ نه چې د ایکسټرنل یا د انټرنل انوایرمنټ نه چې کوم چینجز راغلي دي، کوم چینجز د محسوس کړي دي، د هغه خلاف یا د هغه مطابق به دا واپس کم ډیسیژن ورکوي، دا خلاف به دا کم ایکشن اخلي. دغه ایکشن ته مونږ څه وایو، د موټر نروز په ترو باندې به اخلي او دغه ایکشن ته مونږ وایو ریسپانس. نو دا څلور د میجر فنکشنز دي، سنسیشن، کنډکشن او انټیګریشن او ریسپانس. نو SCIR دا د میجر فنکشنز دی، SCIR. که د دې څلور واړو فنکشنز ته تاسو وګورئ، سنسیشن ته، کنډکشن ته، انټیګریشن ته او ریسپانس ته، نو دا موږ له دوه میسیجز راکوي. او هغه میسیجز موږ له څنګه راکوي، د دوی نه پته لګي. په ډیفینیشن کې موږ د دې نرو سیسټم په ډیفینیشن کې یو خبره کړې وه چې د نرو سیسټم کار به څه ټو کنټرول and coordinate. موږ دوه خبرې کړې وي، to control and coordinate the body activities. نو هغې دا د فنکشن نه پته ولګېده چې د باډي څومره اکټیویټیز دي هغه به ټول دا کوارډینیټ کوي او هغه به څه کوي، لکه کنټرول کې به ساتي. بل د باډۍ چې څومره آرګنز دي، د باډۍ چې څومره سپیسیفیک شیزونه دي، که هغه ګلینډز دي، که هغه مسلز دي، که هغه آرګنز دي، که هر څوک دي، د هغوی په منځ کې کنیکشن، د یو بل سره رابطه هغه نرو سیسټم ساتي. نو دا زموږ سره میجر فنکشنز آف نرو سیسټم چې هغه ته موږ وایو SCIR، سنسیشن، conduction of information, integration of information or response. واپس به
کم انفارمیشن چې دوی ته راغلی دي د هغه متعلق چې کم ریسپانس ورکوي نو دا کار چې کم دي دا میجر فنکشنز دي د چا د نروس سیستم